कोले खबरे हमेशा जमुंग पजड़ुनु असर कवि अहमदास कोले खबरो द पारा और जमुंगा नवे प्रोग्राम ताजा गुलुना अस्सलाम वालेकुम जमातो और दुन को जे हम सदाकत खान और प्रोग्राम नुम दे ताजा गुलुना जो उम्मीद ले रहे ताजा टोल बखो खुशहाल बे और जमुंग द प्रोग्राम ताजा गुलुना दखो खोलो सासु डेरा मनाना नुजमा ग्रान और दुन को फसिलसिलावार प्रोग्राम ताजा गुलुनो के द अलकाबो पदे कड़े के जमुंगा नने लकब ईसा मसीह बहसियत रोर यानी ब्रदर सिंह च दयो मुल दयो इदारे और यो द कली उलस द हर यो खैर खैर गड़े कार द पारा योमशर मौजूद हुई सिंगा चागा मुंगता रहनुमाई राकई औखा और पबद माने मुंगला पोहावर करी सिंगा चिता सुटोलो तदा मालूम अदा चिता दे कायना ददे जहान टोलो मालिक मशर जमुंगा खुदे ताला दे और ददे दुनिया हर इख्तियार दग पलास के मौजूद दे हम दगा शान सोना कोले और अजीबा खबर अदा चीसा मसी सोख चिदा मौजजा तो खुदे दे अगर तमुंगा रोर हम वही लिशु अगर मुंग तपारा दा किरदार वागस्तो चिजमुंग बशान जोरशी अगर मुंग तपारा खपल जा وقت چرازے دا کلام مقدس نا دا مقدس مرکز دا کتاب نا دا غشپگم باب او دا غیڑنبے آیت نا واخل تشپگم آیات پورے دا تلاوت ڈیر پا ادب سرا وارو یو پیرا دوبارہ وارے دا کلام مقدس دا مقدس مرکز کتاب دا غی چھے باب او دا غی ایک آیات نا واخل تر چھے آیات پورے ایسا دا اغز ایروان شو او خپل کلی تا دا خپل موریدانو سرا لاړو ہر کل چی دا سبت رز راغلا نو اغا پا عبادت خانہ کی تعلیم شورو کو او ډیرو خلکو چې داغه تعلیم وریدلو نو حیران شول او وی ویل چې هغه دا خبرې د کوم زده کی او دا پوها د تسنګ ورکړی شو او دې دا معجزي څنګه خای دا هغه ترکان نه دی د مریم زوی د یعقوب د یوسف د یهودا او د شمعون رور نه دی او یا د خویندې دلته مونږ سره نه دی دغه شان اغوی داغه په حق له تیندک او خوړو ایسا اغوی ته وویل چې نبی به همیشه هر چرته عزت مومي خو په خپل کلی اولس او خپلو خپلوانو کې نه هغه هلته هیڅ معجزې ښکاره نه کړي بې د دې چې خپل لاسونه یې په یو څو رنځورانو راخ کړل او اغوی یې روخ کړل او هغه د اغوی په بې اعتقادۍ حیران شو نو زما گرانو اوریدونکو زو امید لرم چې د کلام مقدس د آیاتو تاسو باندې بنننې لقب وضاحت به هم کړی وي څنګه چې په دې آیاتو کې منتدا ظاهر شو چې عیسی مسیح په خپل کورنۍ کې د ټولو مشر او اغوی ته د دې مطلب هم معلومو چې کم کس مشر وي اغوی ته د هر یو قسمه حالات په ژوند کې راتلی شي دغه کشران څخه غلطي وکړي نو د مشر په زړه کې د معاف کولو جذبه همیشه موجود پکار وي او خپل کشرانو ته د ښه او د بد پہچان ورکړي او اغوی نه یو ښه بنی آدم جوړ کړي نو زما ټولو اوریدونکو دل د ماته یو کیسه را یاد شو چې کله مونږ د خپل مشرانو خبره نه منو نو په مونږ څه قسمه مصیبتونه راځي او په مونږ باندې کم کم مشکل حالات راځي نو زما ګرانو اوریدونکو کیسه صدا صدا چې یو ډیر مالدار کسو او دغه دو زامنو مشر زوی ډیر ښه او با ادب د پلار هر یو خبره به منله خو دغه مالدار کس کشر زوی ډیر زیات بدو د پلار هر یو حکم نافرمانی به کوله او همیشه به جنگ جګړې کوله او بیا داسې وشو چې اورز هغه کشر زوی خپل مالدار پلار لا ورغی او خپل پلار ته وایي چې هغه لا په جایداد کې دغه چې کم حصہ جوړوږي هغه دی ولا ورکړي دغه پلار ډیر پریشان شو او خپل کشر زوی ته ډیر پوها ورکړه خواغه د خپل پلار یو خبره هم اون منله دغه پلار هغه سره ډیر امینا کوله دغه نافرمان هلک مشر رور هم هغه ډیر پوه کړو خواغه د چا هم اون منله نو بل اخر دغه مالدار کس دغه پلار خپل نافرمان کشر زوی ته دغه د جایداد حصہ ورکړه هغه هلک خپل حصہ واغستا او یو بل وطن ته لاړو هغه سره ډیر مال اسباب موجود وو کم چې هغه لږ موده کې خپل په عیاشیانو باندې خرچ کړو او دونه غریب شو چې د یو وخت روټې پیسې هم وسره نه وې هغه مالدار کس خپل نافرمان زوی سره ډیر امینه کوله او دغه بتلو باندې ډیر خفه و دغه نافرمان زوی حالات ورځ تر ورځه ډیر خرابیدل شروع شول
او هغه خپل عمل باندې ډیر پخیمانه هم وو. که چیرې هغه خپل زړه کې دا سوچ کاو که هغه د خپل پلار او درور خبره منلې وه، نو نن به د هغه حالات داسې نو. نو هغه یو فیصله وکړه چې زه واپس به خپل پلار له بزما او د هغه نه به معافي غواړم او د یو مزدور په شان د هغه په کور کې به مزدوري وکوم، ځکه چې ما خپل هر څه بیللې دي او اوس هغه هر څه زما د پلار او زما د مشر رور دي. او یو په امید باندې هغه خپل پلار کور ته ورغی او د هغه پلار او رور چې کله هغه په دې حالاتو کې وکتو نو ډیر خفه شو، خو خوشحاله هم په دې باندې وو چې هغه واپس خپل کور ته راغی. دغه مالدار کس کشر زوی د پلار نه معافي وغوښتله چې آینده به زه د خپل مشرانو خبره به منم. نور دغه پلار خپل کشر زوی معاف کړ او ټولو بیا په خوشحالۍ سره په یو کور کې اوسېدل شروع کړل. نو زما ګرانو اورېدونکو، اکثر په موږ باندې د مشرانو خبرې او نصیحتونه ډیر بد لګي، خو په هغه کې یو ډیره پټه خزانه موجود وي، کان چې په وخت سره سره په موږ باندې راکولاویږي. داسې عیسی مسیح هم زموږ مشرور په شان دی. د هغوی په تعلیماتو کې دا خبره تاسو ته چیرې هم نه ملاوي چې هغوی د بغیر څه نصیحت نه څه خبره کړې وي. لکه څنګه چې یو ځلې عیسی مسیح خپل حواریانو سره موجود و، یوې بیړې له تعلیم ورکولو چې د عیسی مسیح او حواری دا پیغام راوړو چې د هغوی رشته داران، د هغوی رور خوریان هغه سره ملاولو دپاره راغلي دي. نو هغوی ټول بیړه په مخامخ دا اوه چې زما اصل رور خور رشته داران هغه دي چې څوک زما خبره اوري. عیسی مسیح هم زموږ مشر رور په شان دی. څنګه چې زموږ مشر رور موږ ته د دنیا خبرو باره کې خبروي او د ښه او د بد پہچان راکوي، همدغه شان عیسی مسیح هم موږ ته د ښه او د بد باره کې تعلیمات راکړي دي چې موږ د ژوند هغه اصل مقصد وپیژنو او د حق لاره باندې روان شو چې په کم کې ګټه ده. نو زما ټولو اورېدونکو، څنګه چې موږ ټولو ته دا معلومه ده چې عیسی مسیح چېرې هم په چا غوسه نه ده کړې، بلکې هر چا سره هغوی په مینې محبت سره خبرې کړې دي او د یو مشهور په شان زموږ په سرونو همیشه د مینې لاس ایښی دی. دلته راته د کلام مقدس نه یوه خبره را یاده شوه. خبره څه داسې ده، زموږ ملګري همیشه موږ سره مینه کوي، خورور صرف د مصیبت د وخت لپاره پیدا شوی دی. د دې آیات مطلب دا دی چې زموږ ملګري هغه وخت پورې موږ سره وي چې سو پورې هغوی ته موږ نه فایده وي. یا که زه داسې ووایم چې اکثر ملګري زموږ په بدو کارونو کې هم موږ سره مدد کوي او دا خیال کوي چې که څه مصیبت راځي نو هم په ده باندې به راځي، زموږ په څه پروا نشته. خورور یو داسې هستی ده چې کچرې هغه درنه شل ځله هم خفه وي، خو چې کله تاسو څه مصیبت کې ګیر شئ نو هغه چرې هم تاسو یوازې نه پرېږدي او د ټولو نه مخکې هغه ستاسو په مصیبت کې در سره ړومبې ولاړ وي. همدغه شان عیسی مسیح هم زموږ د ګناهونو د پاره خپل ځان قربان کړی و. په حیثیت یو مشر رور، څنګه چې یو مشر رور خپل کشرانو له خپل هر څه قربانوي، همدغه شان عیسی مسیح هم زموږ هغه ګناهونه چې کم موږ نه شوي دي او د هغې سزا لایق موږ وو، خو هغوی خپل مینه موږ ته وښوله او زموږ هر یو ګناه یې په ځان واغسته او په صلیب قربان شو. د مینې او د محبت دا مثال په دې دنیا کې چرته هم نه ملاویږي چې څوک د یو انسان د ګناهونو دپاره خپل ځان کفاره کړي. خدا مینه او محبت موږ ته عیسی مسیح خولی ده. نو زما ګرانو اورېدونکو، عیسی مسیح هم زموږ د مشرور په شان دی، ځکه چې د هغوی سلوک همیشه موږ سره د یو مشرور په شان و، ځکه چې هغوی چرې هم موږ ته زور زبردستی نه ده کړې، بلکې هغوی ډېر په حلیمې سره موږ ته هر څه ښودلې دي او هغه تعلیمات چې کم د ژوند او د سچائی سبق موږ ته ښایي او زموږ په ژوندونو کې د یو نوې امید را پیدا کوي، دا ټول زموږ مشر رور زموږ ملګری عیسی مسیح په وجه ده، ځکه چې هغه د ټول جهان مالک دی او د خدای تعالی خوږ دی. نو ځکه هو زما ګرانو ملګرو، هغه زموږ مشر رور دی او زموږ منجی العالمین عیسی مسیح دی. تاسو موږ سره بذریعہ ایس ایم ایس او واٹس ایپ باندې رابطہ هم کولی شئ. زموږ نمبر یا ساتے 0305-337-310، نمبر یو پیرا دوباره واره 0305-337-310. نو زما ټولو اوریدونکو، اوس به موږ تاسو ټولو اوریدونکو د پاره به دعا کوو. راځئ چې موږ ټول په دې کې شامل شو. اے د ټول جهان مالکا، زموږ پروردګارا، موږ ټول د دې لایق خونو یو، خو بیا هم تا موږ ته د عیسی مسیح په شکل کې یو داسې ډالۍ، یو داسې لاسانی ډالۍ موږ لا راکړه چې موږ دغه تعریف چې څومره وکړو کم دی. اے ربا، ته موږ لا توفیق راکړې چې موږ د منجل عالمین عیسی مسیح تعلیماتو باندې عمل وکړو. اے پروردګارا، زما هغه ټول اوریدونکي څوک چې د ګناهونو
په زنجیرونو کې قید دي اغوی د لاسانی تحفې سره نجات حاصل کړي. زه خپل ملک د سلامتۍ لپاره دعا کوم او زما هغه ټول ملګري څوک چې بیماران دي او په غم کې دي اغوی ټولو له تسلی او شفا ورکړي، آمین. نو زما ټولو اوریدونکو، هم دې سره صداقت خان ته د پروګرام تازه ګلونو نه اجازت ورکړي. خپل ډېر خیال ساتئ. د خدای پامان.